په میتس کې به موږ د دوو ایمیجنري نمبرو څخه موږ څه رقم کوادریټیک ایکویشن جوړو. اول به موږ دلته کوادریټیک ایکویشن وپېژنو چې دا مساوات ته وایي چې د هغه پاور زیات څه زیات دوی، یعنې د متغیر پاور د ټول زیات دوی و دې ته موږ کوادریټیک ایکویشن وایو. که دغه رقم کوادریټیک ایکویشن چې د هغه د متغیر پاور دوی زموږ سره دلته ایمیجنري نمبرونه دي دوه دانې، د دې څخه به موږ څه رقم جوړو. دا چې دي دا دوه نمبرونه دي، یو پلس 3 ایوټا دی، یو ماینس 3 ایوټا دی. دا هم ایمیجنري نمبر دی، دا هم ایمیجنري نمبر دی. که دا دواړه موږ سره کمباین کړو، سره یو ځای کړو، د رول مطابق د دې څخه موږ کوادریټیک ایکویشن بالکل جوړولی شو. موږ به اول دا شی معلومو چې په کوادریټیک ایکویشن کې زموږ سره دوه دانې روټ شته، یو A او B. کوادریټیک ایکویشن کې د x2 چې کومه کویفیشنټ هغه ته موږ روټ A وایو، دغه 5 دی د ساده x و دې ته موږ روټ B وایو. که موږ دا دواړه سره جمع کړو و دې ته موږ سم وایو. یعنې سم معنا دا ده چې موږ A او B دواړه سره جمع کړو، دا دوه روټس. او پروډکټ معنا دا د ضرب چې A او B دواړه موږ سره ملټیپلای کړو، سره ضرب یې کړو. اوس دا جمع 3 ایوټا او ماینس 3 ایوټا، په دې کې به د اول موږ روټ A کړو، دا دویم موږ روټ B کړو. د دې به یو وار موږ سم راوباسو، بیا به پروډکټ راوباسو. او په دې وجه باندې چې دلته موږ د دې دوه څخه کوادریټیک ایکویشن جوړو، موږ به دا فارموله استعمالو، x سکویر ماینس sx جمع p اکول ټو 0. د دې ځان ته جلا پروف دی چې دا څه رقم راغلی. بهرحال د دې فارمولې په ذریعه به موږ د دې دوه ایمیجنري نمبرو څخه کوادریټیک ایکویشن جوړو. اوس اول به موږ د دې سم راباسو، یعنې s برابر a جمع b. موږ به دې دواړه سره جمع کوو، s برابر د اول a دی، دا به 3 ایوټاس، بیا جمع دا دوم چې دی هغه ماینس 3 ایوټا دی. دا دواړه که موږ سره جمع کړو دا به کینسل شي، دې جواب به 0 راسي. یعنې د سم جواب زموږ سره 0 راغلی. بیا موږ پروډکټ راباسو. پروډکټ موږ ویلي و چې A او B دوه روټ سره ضرب کړو، دې ته پروډکټ وایو. P اکول ټو P برابر دا زموږ سره اول 3 ایوټا جمع چې دی دا A دی، دا به 3 ایوټا وکړو، ملټیپلیکیشن ساین علامت به وکړو. بیا دا B چې دی دا زموږ سره ماینس 3 ایوټا دی. اوس که دا دواړه سره ملټیپلای یعنې ضرب کړو، دا به 3 تیا 9 راسي، لیکن ماینس دی، جمع ماینس ماینس راځي، دا به ایوټا سکویر راسي. دا ایوټا سکویر قیمت زموږ سره ماینس 1 دی. د دې ایوټا سکویر په ځای کې به ماینس 1 ولګو، P اکول ټو ماینس 9 به وکړو، 9 ماینس 1 به وکړو. P اکول ټو برابر ماینس ماینس جمع 9 سو، یعنې د پروډکټ زموږ سره جواب جمع 9 سو. اوس موږ سم هم راویستی، پروډکټ هم راویستی. دغه سم او پروډکټ چې دی دا به دواړه موږ په دې فارموله کې کښېږدو، برابر موږ د دې څخه کوادریټیک ایکویشن جوړ کړو. دا فارموله به دلته وکړو، x سکویر ماینس sx جمع p اکول ټو 0. x سکویر به هغه رقم وکړو ماینس د s په ځای کې چې کوم سم راایستلي و هلته موږ 0 وکړو، x د دې سره ملټیپلای یعنې ضرب دی. بیا جمع به وکړو، د p قیمت زموږ سره 9 دی اکول ټو 0. بیا x سکویر به وکړو، دا صفر چې دی دا د x سره ضرب که جواب یې هغه 0 راځي، جمع 9 اکول ټو 0 راځي. زموږ سره دا مساوات دی x2 جمع 9 اکول ټو 0. د دې دوه ایمیجنري او د دوه څخه موږ کوادریټیک ایکویشن جوړ کړي.